नेक्स्ट है मूंग सरा ओसु गोरई ज होम पेज आन कोमा ठीक शो उस दी के मूंग सरा बैंक टाइप अकाउंट सुमरदी यो यूबीएल करंट दे ठीक शो दागे कैश ऑन हैंड अकाउंट हम दे पेटी कैश अकाउंट हम दे दा बैलेंसेस दी ठीक शो उस मुंगा रिकॉन्सिलेशन को सच कम अकाउंट रिकॉन्सिलेशन सही शो एनी अकाउंट तो रिकॉन्साइल कवले शे सही शो ज फॉर एग्जांपल को मैं यूबीएल करंट अकाउंट रिकॉन्साइल को मा ठीक शो मा बैंक ना स्टेटमेंट रो वक्तलो ठीक शो और दागे स्टेटमेंट और प्लस खपल चिकम जमा दा बैंक कॉलम दे या बैंक चिकम अकाउंट दे दागे सर रिकॉन्साइल को मा टेलीकॉम ठीक शो आगे के चीज डिफरेंस भी आप पके एडजस्ट करो सही शो न दे दा पारा गोरा मुंग सर बैंकिंग के ऑप्शन दे रिकॉन्साइल सही शो दा अकाउंट रिकॉन्सिलेशन देता मुंगा वरे हाँ उसो गोरे फर्स्ट ऑफ ऑल जता सुता रिपोर्ट के खैमा चिमुंग सरा बाय डिफॉल्ट ट्रांजैक्शंस चिकम वी कना द अकाउंट्स आ क्लियर नवी संग क्लियर नवी गोरा डबल क्लिक का नो दे के वो गोरा दे लेजर के सिर्फ यो ट्रांजैक्शन क्लियर दे चिकम मा बिगिनिंग बैलेंस एंटर करो खबर हो रहा से दे बाकी सुमरा डिपॉजिट्स और विड्रॉल्स शिवी दी अनक्लियर बोले तुम्हारी कंसाइल करे ना है आया दा कम डेबिट शवे दे ना आगा अकाउंट अलता डेबिट शवे दे कम क्रेडिट हम चिकवले दे आगा क्रेडिट शवे दे कना सही शो नो दा टेलीकवलो दा पारा मुंगसरा सदी रिकॉन्साइल ऑप्शन दे सही शो दा बजदल तकेरा मतलब पे आगा कमा चिमाता कारश सही शो ओसो गोरई दा दागे यूबीएल करंट बैलेंस दे दा कम बैलेंस दे ची कम माता खई लगी यारे दायो सही शो दा बैलेंस गोरा 96013508.40 508.40 सही शो उस बरा शू रिकॉन्साइल था न रिकॉन्साइल के चेक का दलतना कम अकाउंट रिकॉन्साइल को यूबीएल करंट दैट ऑल अकाउंट्स द रिकॉन्साइल का होले शे पोशे यूबीएल करंट रावाला नो चे ददे बैलेंस चेक का गोरा सदे 96098750 वजह दा कम बैलेंस दे गोरा चेक का चिकम अवल क्लियर बैलेंस दे चेक के 750 देखा ना रिकॉन्साइल के देसरा लास्ट क्लियर बैलेंस देना पस दा सुमरा ट्रांजैक्शन शेवी दा अनक्लियर दी पोशे न दाबा राजमा दाबा क्लियर कोम फॉर एग्जांपल मा स्टेटमेंट रो वक्तलो और स्टेटमेंट के मा सरा बैलेंस सदे आखो बदेना जुदा ही करना ठीक शो न जबरदस्त से चलो कमा जो उसको मुंग सर करंटली स्टेटमेंट को अवेलेबल न दे न जबर दे बैलेंस दा बैलेंस पर आवाज़ पोश हुए न दा सरे 96013508.40 हो दाम न दे वजह बैंक माना सर्विस चार्जेस कट करी मा स्टेटमेंट होगा तो बैंक के सर्विस चार्जेस सुमरा 100 रुपये सही शो न दाख माता पता ना उस पता हो लगे कना न देखिए बस 100 रुपये कम शी कना राशा दलता 100 रुपये कम का 5 पजे बसी 4 बशी और दलता मा इंटरव्यू कड़ा कना सली कले सर्विस चार्जेस डेट बांधे कम डेट बांधे चलता कट करी कागज और दलता बा अकाउंट कम लिंक शी बैंक सर्विस चार्जेस क्लिक का हाँ ब्या में स्टेटमेंट डिटेल सराव का तो नो बैंक सिक्योरिटी 600 रुपीज़ इंटरेस्ट हम ऐड करे रहे ऑटोमेटिकली नो 600 इंटरेस्ट ऐड शो नो दाबा सी दाबा 4 ब 0 शी सही था ना 600 ची प्लस शो दाबा 0 शी और दे सरा ची कम डिजिट दे दाबा 4 शी लगा दा उस मैनुअली स्टेटमेंट एंडिंग बैलेंस तरह से होगा ना उसको हमारा सारा स्टेटमेंट निशा और दाजा मासा दे इंटरेस्ट इनकम दे नो इंटरेस्ट रिसीव मा सरश्ता का ना दादे इंटरेस्ट इनकम ठीक शो नो याद साथी दिल तो कम बैलेंस लिखी ची कम स्टा सो स्टेटमेंट एंडिंग बैलेंस दे
په خبره پوه شوې او دلته به سټیټمنټ چارجز لیکئ کم چې سټیټمنټ کې کم هغه چارجز ایډ شوي دي دلته به انټرست پیسې لیکئ کم یو چې کم سټیټمنټ کې موږ سره هغه دي په خبره پوه شو اوس ما ځان نه ولیکل چې موږ سره سټیټمنټ اویلیبل نه دی صحیح شو او بیا به څه وکړو دلته به اکاؤنٹ کنیکټ کو کم یو بینک سروس چارجز او دلته به اکاؤنٹ کنیکټ کو کم انټرست انکم کنټینیو به کو نو زما مخامخ یو بی ایل کرنٹ ریکانسایل شیټ اوپن شو دا ګوره لیفٹ سایډ ته زما څه دي چیکس اینڈ پیمنټس هغه پیمنټس چې کوم ما په چیک باندې کړي دي نو لږ ټیلی کوي دلته وګورئ چیکس اینڈ پیمنټس چې څومره دي دا وګوره شته که نه صحیح شو دا وګوره ډیپازټس اینڈ اډر کریډټس نو دې کې وګوره دا ډیپازټ شوی که نه دا هم ډیپازټ شوی نو دا به ته چیک کې لکه دا پیمنټ انټري بینک کړی دا کلیر شو که نه راشه سلیکټ کا اوس ګوره زه یو انټریم کلیر کوم نه لږ بدل ته جایزه واخلو بګیننګ بیلنس څومره دا خو هغه سټارټ بیلنس کوم چې کلیر شوی ٹھیک شو فی الحال ډیپازټس اور چیکس پیمنٹ 0 0 دی ولې مالا کلیئرنس نه دی کړی سروس چارجز پکې ایډ شو 100 روپے 100 روپے انټرست ان شو څومره 600 اینڈنگ بیلنس چې کوم ما اوس ورکړل دا دی کریډټ بیلنس چې کوم پهلنې بیلنس وو صحیح شو کلیئرډ بیلنس اوس چې کوم مونږه کلیر لا خو ما کلیئرنس نه دی کړی که نه نو فرق پکې څومره راغو که نه اوس راشه کلیئرنس کوه ګوره فرق به اټومیټیکلی مار کال کا ډفرنس څه شو زیرو شو ګوره د ریپورټ کې سټار ولګېده لا انټري نه ده شوی دا چې کلیر شي انټریو شي که نه دا به خپله ټیک مارک به شي نو ټول خپل اکاؤنټ هم ریکانسایل کو که نه سټیټمنټ سره صحیح شو لکه دا کم انټري چې بینک نه کړې نه هغه مونږ دلته نه ان چیک ګوره ما هغه ان چیک کو دلته څه شو انکلیر پاتې شو په خبره پوه شوې او دلته ما سره ډفرنس څه راغو 2278.50 انټري شته ګوره 2278.50 څه دی انکلیر په خبره پوه شوې فار ایگزامپل ټول کلیر دي نو ګوره ما سره 2 ډیپازټ انټري یعنې کلیر شو او 15 پیمنټس انټري یعنې کلیر شو کیلکولیټ یې کړل که نه پس د هغې نه به دې له به څه وویو ریکانسایل نه نو چې ریکانسایل نه وکړو نو دا به اوس دې له څه وکړي خپله ایډجسټمنټ به کوي ګوره ریکانسیلیشن پروسس شروع شو اوکې کا ښه اوس تا نه پوښتنه کوي چې تا ته سمري پکار دی ډیټیل پکار دی هم دواړه وښایه پرنټ یې ګزان سره کېږو چې موږ په دې تاریخ ریکانسایل کړی نو دا ما سره فرست څه راغو سمري ټایپ راغی ګوره ریکانسیلیشن سمري د نمبر اینڈ کو د کم اکاؤنٹ یو بی ایل کرنٹ پیریڈ اینڈیڈ 11/30/2008 هر میاشت اینڈ کې ریکانسایل کوو به که نه ٹھیک شو نو اوس ګوره چیکس اینڈ پیمنټ څومره وو 6 آیټم ولې 15 خو هغه وو او یو خو انټرست هم ریسیو شوی ښه ډیپازټس اینڈ کریډټس څلور اوس د دې ډیټیل ګورم چې آیا دا کم پیمنټس او کم هغه نو دا چیکس اینڈ پیمنټس وګوره کم چې ما پیمنټس کړي دي 100 روپے پیمنټ ما کړی دی که نه اوس ما ته پته نه وه اوس انټر شو او دا امین احمد او دا دیله چې کم پیمنټس مونږ کړو دا غرنګې ډیپازټ اینڈ کریډټس 600 ډیپازټ شو دا ډیپازټ شو دا ډیپازټ شو دا ډیپازټ شو نو دا ته پرنټ کا ځان سره وساته صحیح شو نو دلته راشه اوس ګوره دا مونږ سره څه شو یو بی ایل کرنٹ اکاؤنٹ شو ټرانزیکشن څه شو کلیر شو ښه د دې اینډینګ بیلنس وګوره څه شو 4008.40 شو که نه اوس راشه چیک کا بینک ریکانسیلیشن ته دوباره راشه یو بی ایل کرنٹ اکاؤنٹ ہو که نه نو یو بی ایل کرنٹ اکاؤنٹ بیلنس چیک کا ګوره 96014008.40
الته بیلنس څه دی 96014008.40 خبره پوه شئ نو دا موږ سره څه دي اکاونټ ریکانسایل ته any account any time reconcile کولی شي خبره پوه شوي نو دا اکاونټ ریکانسیلیشن اما کلیر کوه अब अनक्लियर पाती की सो इकडे मंग नाही इकडे मिसाल के स्टेटमेंट जरूर कना अगर एडजस्टमेंट तसं एंट्री रिपोर्टिंग जर्नल न पास करना एडजस्टमेंट को टोल जर्नल एंट्रीज न पास कवले शे बल से डायरेक्ट नहीं की ना ना तलता न राश करना हो जर्नल ना हो ठीक तसा माय कधी बल शॉर्टकट ना खो बत पास के गाना ओसियो एंट्री चागा नहीं करे और स्टेटमेंट के खबवी करना यस सर ना बता वर्के नो बैंक गोरा बैंक दो किस्म एंट्री आने की इंटरेस्ट और सर्विस चार्जेस आगे ने अलावा तक कम एंट्री याद है बैंक बस्ता भी याद दाना जी मुंगा यो दागा कडे ट्रांसफर मुंगा कडे सर मुंगा चेक दागा कडे चेक दे डिपॉजिट करे दे यस सर मुंगा दा सेंटर नहीं करी ता न रे करे यस सर और तब ना खुस्ता गलती दा करना मिसाल एडजस्टमेंट आ गया दो आखो बताता ओ खई गना हां چې بینک کړي وي نو تا ته به ریکانسایل کې خو دواړه ښایي چیکس اینډ پیمنټس اینډ ډیپازټ هغه به کړي وي تا به نه وي کړی تا به نه दागा کړي ना एडजस्टमेंट कोम दागा गलती कोम दागा करा نو ته خو به خامخا کې که نه ته به देना बगैर नहीं की نه کېږي मिस्टेक راشي ګوره ته چې کله ریسیو پیمنټ کې نو هلته خو به انټري کې که نه Yes. میک ډیپازټ چې کې نو میک ډیپازټ به څنګه کېږي دغه کنه دغه نو چې تا نه کم انټري پاتې بیا به هغه انټري کې مینولي به کې پوه شوې ډیپوزټ کوي به ها. بیا کنه سر بالکل ښه بیا راشئ وګورئ دې کې موږ سره یوز رجسټر دی دا موږ سره اوس موږ رجسټر ګورو نو کم اکاونټ رجسټر څنګه موږ سره دفترونو کې هغه مینول رجسټر نه چې دا اکاونټ دومره بیلنس دی دومره رننګ بیلنس را روان دی دومره ډیبټ شو دومره کریډټ شو وغیرہ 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 اوس یو بی ایل کرنٹ ته رجسټر ګورم اوکې کا ستا مخامخ سره راغو رجسټر راغو دا و یو بی ایل کرنٹ څه شو رجسټر دی پوه شوې دې کې وګوره اوپننګ بیلنس نه والا دا هغه اوپننګ بیلنس وکنه ټول सर्विस चार्जेस چې څه انټر شوي دي کویک ریپورټ هم پرنټ کولی شي پوه شوې او دلته نه ډیفرنٹ بینک سټیټمنټ ډاونلوډ دا آنلاین ډاونلوډ هم کولی شي که ټرانزیکشن کې چېرته څه غلطي وي نو ایډټ ټرانزیکشن هم کولی شي ګوره چیک کلیر شو که نه خبره پوه شوې نو any changes ته پکې any time کولی شي any account register ته دلته نه کتی شي یوز رجسټر په ذریعه ट्रांसफर फंड राशा زه یم چې زه فند ټرانسفر کوم فند ټرانسفر نه څه مراد شو جرنل کې هم دا انټري کولی شي دلته هم کولی شي لکه اوس زه وایم چې یو بی ایل کرنٹ اکاؤنٹ ډیبټ ٹھیک شو یو بی ایل کې دا بیلنس دی که نه 4008 کیش آن هینډ نه پیسې ټرانسفر کیش آن هینډ دا بیلنس زه یم چې کیش آن هینډ نه 2,45,600 روپے ما فند ټرانسفر بینک نه کیش تا کنه سر transfer fund from UBL cash transfer fund to cash ٹھیک شو دا فرام کې باغ اکاؤنٹ سلیکٹ کې چې چا کم نه چې راخلې صحیح شو سیو اینڈ نیو کا نو ګوره هغې نه پیسې لاړې چیک کوو چا یې واقعي لاړې یا لا نړې موږ سره خو لیجر شته که نه ګوره کیش آن هینډ سلیکٹ کا کیش آن هینډ کې ما څومره انټري دا دی یو بی ایل کرنٹ فنड ट्रांसफर شو صحیح شو 600 دا غرنګې یو بی ایل کرنٹ راشه دا به کریډټ سایډ ته راغلی 2,45,600 دا دی کیش آن هینډ پوه شوې نو دا سا هغه شو فنड ट्रांसफरिंग شو صحیح ده کلیر شو ډېر دی که مخکې ځم एक्सेल वगैरह چې موږ ډیټا کې بوک دا هغه به نه خو ډایرکټ دلته راشه ریپورټ هم ته ایکسپورټ کولی شي اس هغه نه کیږي دا به ما لري دا کوم څنګه نه کېږي ट्रांसफर کیږي سوال نه پیدا کېږي ګوره ایکسپورټ کا دا خو زمانه منه سره ما په ټرای کړی اوس به وګورو چیک پیک a new excel existing या कोम ډیټا
دا وا ایکسل تراغو ډیټا نو سر مطلب دا چې اوس مونږه هغه مونږه دا Export هم کوو. سر کنه مونږه چې اوس دا کوو دا سره import کوو امپورټ آی ای ایف فایل کیږي ایکسل نه کیږي نو ایف هغه چې ستا کله آی ای ایف فایل امپورټ شي نو پهله آی ای ایف فایل جوړ شي بیا به هغه کیږي دا وګوره دا ټول تا سره دی لیست ټو آی ای ایف چې یو فارمیټ هغه نه مني ایکسپورټ کولی شي امپورټ کې به آی ای ایف فایل امپورټ کې آی ای ایف فایل نه بغیر نه امپورټ کیږي په خبره پوه شوې نو هغه چې ته ایکسپورټ کې اول آی ای ایف فایل نو پس د هغې نه ته امپورټ کولی شي آی ای ایف فایل صحیح شو